بسم الله الرحمن الرحیم مونږ کورل را یو بیسیک انټروډکټری کلاس اخسته او د مختلف قسم چې کوم ټولز دي او په ټولز کې چې کوم سب ټولز دي دا مونږ سیریز وایز کې ګورو چې مونږ سره کوم ټولز د چه شي لپاره استعمالیږي. فار اگزامپل چون کې دا پیله ټولز مونږ سره د یو اوبجیکټ یا د یو ایمیج د سلیکشن نه بعد مونږ مطلب مختلف قسم آپریشن په دغه باندې کړای شو. مونږ په چه شي باندې په دغه ریکټینګل ټولز باندې اف سکس یې شارټ کټ دی په دغه باندې یو شیپ هم ډرا کړلو. اوس اولنی چې کوم ټول دی دغه سره مونږ سره انسان هم پیک ټول پیک ټول مونږ سره درې قسمه آپریشن دپاره استعمالیږي. اولنی ده چې فار اگزامپل چې زه کله وغواړم چې زه مثال په طور باندې اول خو د سلیکشن دپاره کلم چې ملټیپل آبجیکټ مثال په طور باندې دلته ما سره څه شی دی ملټیپل آبجیکټ دي د دغه ملټیپل آبجیکټ کې زه د کوم آبجیکټ سلیکشن کوم هغه دپاره مونږ سره څه شی استعمالیږي پیک ټول یا زه د دغه ټول آبجیکټ سلیکشن کوم. فار اگزامپل چې کوم کې زه کلیک کوم په هغه باندې ما سره هغه آبجیکټ سلیکټ کیږي د سلیکشن دپاره. دویم پراپرټي چې شی دی مونږ سره د موومنټ دپاره چې تی ریپوزیشن کې چې کوم ځای کې دا مثال په طور باندې د آبجیکټ ته یو ځای کې ډرا کړی جوړ کړی یو ځای نه څه کې داسې مووی کې ای دغه نه علاوه مونږ سره چې شی دپاره استعمالیږي د ډایرکشنل چینج دپاره. څه مطلب یې ډایرکشنل چینج دپاره؟ فار اگزامپل که وکسې دا چې کوم د بلیک بلیک کوری دی مونږ سره څه شی دا مونږ سره نوډ دی یا دغه مونږ اینګر پوینټ یا یو اینکر پوینټ د دغه نوډ یا د اینکر پوینټ نه چې کله دلته مونږ د کرسر راوړو نو تاسو کتی شو ایج نوډ یا اینکر پوینټ دا ورته زه چې دا په دغسې ډرا کوږم نو دغه نه مونږ سره څه شی کېږي ډایرکشنل چې کوم نوډ په کوم پوینټ باندې ته کلیک کړي نو یو نه ته څه شی کړی شي د دغه سایز انکریز کولی شي دا مونږ ریسکیل کولی شو یا سکیل سکیلینګ دپاره مونږ سره څه شی استعمالیږي دا کوم یو ټول دا پیک ټول. نو دا مختلف درې قسمه آپریشن دي چې دغه په هیلپ باندې مونږ څه کو دا پیک ټول په وساتت سره مونږ د درې قسمه آپریشن کړی شو چې سلیکشن چې کوم آبجیکټ دي دا آبجیکټ سلیکشن دپاره. فار اگزامپل که مثال په تور باندې تاسو سره داسې سپریډ شوی وي ملټیپل آبجیکټ دي نو هو په یو ټینګ کې په یو ځای کې ته کلیک کړی شي هغه سلیکشن دپاره مونږ داسې هم کړی شو چې دا څه شی وکړو دومره ایریا سلیکټ کړو په دغه باندې مونږ سره چې څومره آبجیکټ دي دا ټول آبجیکټ سلیکټ شول. اوس په دغه موو کې دو موومنټ باندې مونږ سره څه کې دا ټول آبجیکټ بیر سره موومنټ کې نو دا مونږ سره یو آپشن شروع شي د پیک ټول والا. اوس په پیک ټول او نارملی مونږ سره چې د کوم فار اگزامپل دا بل ټول چې مونږ سره راغلی دلته به زه څه شی وکړم په دغه کې دننه به پکې داسې واړه واړه آبجیکټ به پکې جوړ کړم او دا به زه ټول کلر بوله ویر کړم نو یخپم به هغه نه بعد به زه تاسو ته وښم دغه کې دننه انټرنلی یو بل پیک ټول دی چې آپ پیک ټول څه شي دپاره استعمالیږي. فار اگزامپل دا اوس ما سره ملټیپل آبجیکټ دي دغه له ما دا کلر ویر کړلو آبجیکټ په سلیکشن باندې به زه دا سلیکټ کړم. فار اگزامپل دغه له ما دا کلر ویر کړلو دغه له ما څه کړلو دا کلر مې ویر کړلو لیټس چې ما څه وکړلو دغه له ما دا کلر ویر کړلو دا م سلیکټ کړلو دغه له مم یو بل کلر ویر کړلو ملټیپل کلرز آبجیکټ ما جوړ کړل او چې کومې مونږ سره دا مین چې کوم په بیک ګراوند کې دی دغه له مم لیټس څه وکړلو یو کلر مولا ویر کړو دا ما سره دا کلر شو. اوس فار اگزامپل په دغه کې ته سپیسیفیک آبجیکټ سلیکشن کې نو د سپیسیفیک آبجیکټ سلیکشن دپاره په دغه چې کوم دا مونږ سره وړوکی ریکټینګولر شیپ په دغه کارنر کې چې کوم په دا باټم کارنر کې په رایټ سایډ باندې راغلی په دغه باندې چې کلیک وکړي نو په دغه تاسو سره څه کېږي مختلف قسم د دغه چې کوم انټرنل نور آپشن وي آیر سره انیبل شي په هر ټول کې دننه که ته وکسې مونږ سره څه شی د مختلف قسم ټولز راغلي دي او د هر ټول څه خپله فنکشنلټي ده. فار اگزامپل دلته زه راغلم مونږ سره دا څه شی شو د فری هینډ شولو نو په دا فری هینډ باندې مونږ سره څه کېږي په دغه باندې که زه وغواړم فار اگزامپل دلته مونږ سره که زه وغواړم چې زه داسې سپیسیفیک ایریا سلیکټ کړم بهرحال دغه دپاره مونږ سره چونکه ماوس استعمالیږي اوس دا ما څه شی وکړلو د دغه ټول په ترو سره په یو په کمپلیټ آبجیکټ کې نارملی ګوره که دا ده بل چې کومې مونږ سره دا پیک ټول دی په پیک ټول باندې تا سره کمپلیټ دغه کمپلیټ ایریا به سلیکټ کړي کله چې ایرریګولر شیپ صرف تا سره راغلي په یو باډي کې دننه اوس هغه سلیکشن کې نو هغه دپاره مونږ سره څه شی استعمالیدای شي هغه دپاره مونږ سره دا فری هینډ پیک ټول استعمالیدای شي. ای دغه نه علاوه مونږ سره څه د فری ترانسفارم ټول دی فری ترانسفارم ټول کې مونږ سره څه وخت مونږ سره کوم د ډایرکشنل چینج فار اگزامپل دلته مو کلیک وکړلو په دغه پوینټ باندې اوس دا پوینټ به مو سره فکس یو دغه په ساينس کې اولنۍ خبره ده چې دا مو ماسي مونږ سره چې شي د پوره استعمالیږي دا فار اگزامپل دا چې کوم انکر پوینټ دی دغه سنټرل پوینټ د سنټرل پوینټ د موومنٹ ته پوره مونږ د استعمالاله شو دغه نه علاوه که مونږ دلته مو کلیک وکړلو نو مو څه وکړلو داسې مو ډریک کړلو نو دا پوینټ یې مو سره فکس دی ګوره که خیال وکړو هغه کراس پکې راغلی دی یې مو سره چې شي شو ریسایز شولو یا لیټ چې په دغه ځای کې مو کلیک وکړلو زه څه کوم
اوس مچ دغه طرف ته راخ کو نه د بهر چې مطلب دغه سیټ ته راسي نو اوبجیکټ دغه په اپوزيټ سايد باندې راسي فور ایگزامپل دلته مکلیک کړو زی بهر ډېر کم د به دغه په اپوزيټ سايد باندې تو سره چی کیږي حالان کې مونږ د خو کوری داسې چې مو شیپ ډرا کړلو راخ کلو خدا چې کوم لاین کې ته د چینجز کې د انکر په کوم ځای کې چې د پوینټ تو سره دی دا پوینټ پیر سره پکې فکس وی ای تو سره پکې چینج راځي ګوره مو دا چی کړلو ډرګ مکړلو دلته اصل کې دا مو سلیک کړلو په دغه باندې مو چې وکړلو ډرګ مکړم تاسو کته شو یا م بره ډرګ کړلو کمه دا زیاتې دی پکېږي خو چې دغه کوم پوینټ دا پوینټ په تاسو سره چې شوی دا به بخپل ځای باندې فکس وي دغه نه به تاسو سره یا لاندې یا برا سم نه لاندې یا برا فور ایگزامپل دلته مو دا کلیک وکړلو اوس دا برنۍ سایډ چې دا چې دا دغه تر ورسېږي بیا به لاندې راسي کنه فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دلته اوس هم دا بل سلیکټ دی زبا دا سلیک دا م سلیک کړلو نو مو سره چې وشولو دا به تاسو سره دغه نه بعد بره مثال په تور باندې دلته م سلیک کړلو دا اوس په اپوزيټ سايد زی چې دغه سیټ ته بوزم نو هغه به مو سره دی نه راځي فور ایگزامپل دا م دی لري ډریک کړلو تاسو وینئ چې دا په خپل ځای فکس دی مطلب تاسو سره یا برا یا لاندې خو چې کوم پوینټ باندې تو کلیک کړی وي یو غنی تری سا اسکین او به تاسو سره چې شي وي به تاسو سره په ما سیم پوینټ باندې وي نو دا درې قسمه اپریشن د پوره موږ سره چې استعمالیږي بهرحال په دغه کې د ټولو نه زیات چې استعمالیږي موږ سره پیک ټول استعمالیږي او پیک ټول موږ سره د ډایریکشنل چینج د پوره مطلب کتی هوریزنټلی یو ګوري ورټیکلی یو ګوري مختلف قسم چینجز چې دا کوم انکر پوینټس دي ایجز هم ورته نوټز هم ورته ای دغه نه پکې تاسو کړای شو بیا فور ایگزامپل دغه مختلف قسم کوم قسم کلر ولا تویر کوي نو کلر د پوره موږ سره الریډي دلته مختلف قسم آپشن دي دا آپشن به کتاب لای کالای شي خو دا درې قسم آپریشن چې دی اوبجیکټ سلیکشن کړل اوبجیکټ په ری پوزیشننګ کړل او اوبجیکټ سکیلینګ کړل ا دغه د پوره موږ سره چې استعمالیږي دا اولنۍ چې کوم ټول دی ټول استعمالیږي ا دغه نه بعد چې کوم د نیکس ټول دی چون کې ځان له ټول دی او ځان له ګروپ ته پکې نو دا به چې کوم دا ریکارډینګ به سټاپ کوم بیرته به بیل کې سټاپ کوم چې به تاسو ته پته لګی چې دا مطلب په کومه ویډیو کې